ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الله رب العزة وتوفيق سلا د کتاب عمدة الاحکام د درسونو په سلسله کې نن زمونږ شپږم درس دی، او په دې کې مونږ مسائل د طهارت بیانول. کتاب الطهاره کې اووه حدیثونه په دې کتاب کې بیان شوي، او اخرنی حدیث هغه بیان شوی چې کله یو سپی په یو لوښي کې جبه ووی او یا د هغې نه څه وڅکي، نو د دې لوښي سره به څه کې، او دا څه چې پکې دي دې سره به څه کې، او دې سره بعض نور مسایل چې تعلق ساتي د هغې وضاحت د الله په توفیق سره شوی. اوس مخکې حدیثونو کې احکام د اوبو بیان شو، که تاسو ته یاد دي چې کمې اوبه پاکې دي کمې پلیتې دي، او اوبه په څه سره پلیتېږي په څه سره نه، نو بیا مسله د لوښي بیان شوه، ځکه چې د اوبه په لوښو کې پرتې، نو ځکه مسله د دې راغله چې کله سپی په لوښي کې جبه ووی یا اوبه ترې وڅکي د هغې سره به څه کې. نو چې کله د اوبو مسایل بیان شو، بیا ورپسې د هغه لوښو خبره وشوه چې کوم لوښي کې اوبه پرتې، نو اوس د هغې نه بعد مؤلف رحمه الله د اودس چاردام طریقه بیانوي. او دا درسونه خو ټول اهم دي، خو بعض درسونه هغې چې هغه د بعضو نه بیا اهمي، ځکه چې هغې ته ضرورت په ورځ کې یو پیر نه څو څو پیرې راځي. لکه د نننۍ درس چې دی دا تعلق ساتي د اودس چاردام د طریقې سره، نو اوس ماته داسې مسلمان وښایي چې هغه دې ته ضرورت نه لري، الا هغه چې هغه معذوره وي، خو هغه عذر هم څه وخت دپاره وي، نور عامه اوقاتو کې هغه دې ته ضرورت لري. هر مسلمان دې ته ضرورت لري چې هغه دا طریقې زده کړي. او د منځه دپاره د اودس د چابۍ مثال لري، چې کله د اودس طهارت ته برابري خو مونځ به دې برابري، او چې اودس او طهارت کې دې خللي، نو دغه شان په منځه کې به دېم خللي او مونځ به دېم برابر نه وي. نو دا وړې مسئلې نه دي او نه معمولي خبره ده چې زه خیر دی خیر دی باندې دلته ګزاره نه کیږي، لکه څنګه چې دنیا پرس او دنیا والا د دنیا په باب کې خیر دی ټکی نه مني، کته ته ډېر وایي چې خیر دی نه مني، مني د سره نه چې خیر دی، وایي خیر د څه شي دی، مونږ وایو چې پیسې مو ګټلې ته وایي خیر دی، مونږ وایو چې د ریال او ډالر هم زیات کړو ته وایي خیر دی. دغه شان په دې دین کې او بیا خصوصا هغه مسایلو کې چې هغه ارکانو سره تعلق ساتي، ای کې خیر دی میر دی نه چلیږي، خیر دی څه ته وایي؟ آیا په دې کې خیر دی چې یو سړی دین په مسله نه دی پوه؟ عجیبه خبره ده، وایي خیر دی. خیر دی څه مطلب دی؟ یعنی خیر دی، شر نشتی. اوس یو سړی دی، هغه له د اودس طریقه نه ورځي صحیح، یا وله بالکل نه ورځي، ابل وایي زه خیر دی، لکه اودس طریقه وله نه ورځي ته وایي خیر دی. خیر په دې کې دی، دا خو شر دی. خیر خدا دی چې دې د دین زده کې په صحیح طریقې سره، خیر دی کې دی. ها دنیاوي امور کې وایه خیر دی، هلته خیر دی میر دی ټول عرصه چلیږي، هېڅ خبره نه ده، خو دلته دا کیسې نه چلیږي چې هېڅ خبره نه ده. دا د دین د رکن سره تعلق ساتي، د مانځه سره. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې زمونږ او د کافرانو په منځ کې فرق مونځ دی. اوس دې باب کې ته څه خیر دی، دې باب کې ته څه هېڅ خبره نه ده، په دې باب کې ته څه ګزاره به کوو؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې ستاسو ماشومانان د اوو کالو شي د مانځه ورته وایي په لسم کال وهی، د اوو کالو په عمر کې ورته وایي په لسم یې وهی، او سم خیال دی چې دیرشو څلوېښتو پنځوسو هغه ته
لما انزل مسائلني معلومه نوت لما انزل طريقه ورزي وبلوي خير دي او طول شر دي خير كم زي دي نو داغه مسائل دي چی د دین سوق به زاره کې دینش د دین سوق به زاره کې دینشی د ته هر سره تعلق ساتي بل د چې دلته د قسمه قصې به کوم نه چری لکه سره وی چې د جی مذهب جدا ده او پلانې شی جدا ده او د شی جدا یعنی کته هر فقهي مذهب روالي اي دي سي فقهي مذهب شتي جي تاته بگي د منزه د پري خودو گنجائش درکي ها اي امام ابو حنيفه رحمه الله يا امام شافعي يا امام مالك يا امام احمد بن حنبل يا د نور امامان چې څومره تیر شي کم يو تله د گنجائش درکي چې زه خير دي او دس مسائلو کې زه خير دي منزه مسائلو کې زه خير دي گزاره وکم کم يو تله د گنجائش درکي یو دلم نظر کې نو دا مسئله اتفاقی ده څه ده اتفاقی ده قرآن او حدیث نه خبره واضحه مونږ د اسلام رکن ده او مونږ نه صحیح کېږي بغیر د څه نه بغیر د اودس نه طهارت نه نو دغه مسایل به زده کې او عجیبه خبره دا ده چې کله مونږ چېرته د قرآن او د حدیث خبره بیان کړو دا بعض به ووي جیوي دا د مذهب خلاف دی د پلانی شي خلاف دی او دا خلاف دی څه ما ته ده ووایه دا ته چې ووایه دا ته چې د مونځ او دس په ټیم نه کوې دا په مذهب کې شتي دا ته چې د ښځو په شان بې عذره په کور کې مونځ کوې دا په مذهب کې شتي دا ږیره چې دې خریلې ده دا د امام صاحب په مذهب کې شتي دا ږیره چې دې وړه کړې ده دا هغه په مذهب کې شتي دا پینسې چې په ځان پسې راکاږې دا هغه په مذهب کې شتي دا سود دا دوکې دا نشې دا تماشې در دمتوب در فحشی در دقیقه به مذهب کشتی سه خود چی کل مسئله در قرآن و حدیث موجود باید کن نه جیوی جی مذهب اصی دی بخوله بانی مذهب مذهب تکی دی او منیم نه در مسئله در منزد و در دست دی که سوک دم نیشی ویله هن سید دن احکام چی بینی گی اگه در علماء و منسکی اختلاف شدی من دلائلو تا گور خنور عام خبر اسلام رکن اگه در منز دی پدی بانی طول اتفاق دی او مونږ نسی کېږي بغیر د اودس نه په دې باندې ټولو اتفاق دی او چې اودس دې برابر نه وي مونځ دې برابر کېږي نه دا په دې باندې ټولو اتفاق دی نو دا ډېرې اهمې مسلې دي او مونږ به کوشش کوو چې ښه په تفصیل سره دا مسله واضح کړو مؤلف رحمه الله دوه حدیثونه راوړي دي اتم او نهم نمبر حدیث دی او دا حدیثونه بنیاد دی یعنی کله چې علما د اسلام د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اودس چاردم طریقه بیانی د دوه حدیثونه به کې بنیادی بیانی او دغه دوه حدیثونه دلته راوړي دي موږ به ول د حدیثونه دواړه وایو سره ترجمې بیا او مسایل د ذکر کړه د حدیث په توجه سره واوري نو چې تاسو به پوه شئ عن حمران مولى عثمان بن عفان رضی الله عنهما حمران داد عثمان رضي الله عنه مريو غلام وغازات كلو أنه رأى عثمان دعا بوضوء وعثمان رضي الله عنه يوبر ولدو چاقا دا أبو دا أو دست پارا چاردام دا پارا أبرا وغوخته فأفرغ على يديه من إنائه نو دا دي لوخي ني پخبل لاس من دي أبرا وارا ولي دا حدیثونه بیا زه نه وایم مسایلو په منځ کې نو اول پرې واورئ ښه صحیح په توجه سره بیا به درته په مسله پوهېدا ساري د دې لوښي نه یې اوبه راواړولې په خپلو لاسونو باندې فغسلهما ثلاث مرات د لاسونه درې پیرې وینځل ثم ادخل یمینه فی الوضو نو بیا یې د ښی لاس په دې اوبو کې وردننه کړو ګوره یاد کړئ یو دی وضو یو دی وضو کله چې په زبر راشي که نه ودو نو دغه اوبو ته وایي چې چاردام دپاره استعمالېږي او کله چې عربۍ کل ودو راشي په واو باندې پیخ راشي نو بیا دغه اودس کولو ته وایي دې طریقې ته وایي او ځکه د عربي ژبه ډېره فصیح او ډېره پراخه ژبه ده چې معمولي ژبه نه ده او نه لنډه تنګه ژبه ده ځکه که معمولي زیر زبر دې کته بر وکړو که نه نو د خبرې معنی پوره هغه بدلېږي نو دا ځکه
عالم ده بارا لازم دي لازم چې ده بارا بي جمع بانده خب ويكي اس ده كده نشي چه سره ده عالم يو ده بارا بي جمع نبويكي هذا من سره چه کم پده ملکونو کی ده عام قاریان چه ده اکثر علماء ني ده عربي لغت بانده او نحو صرف او پا ده قسمه قسمه نبويكي اوه نو اغب بي پويكي من با قرآن و با حدیث بانده نگورا چی زبر پی راشی ودو نو دا دی وبو تا وی چی وو بانی پیخ راشی ودو نو دا ستا وی دی چاردام کولو تا وی نوی عثمان رضی اللہ عنہ پا دی وبو کی دا خیلا سوردن نکو ثم تمضمض وستنشق وستنثر چی کلی پا دی وبو کی دا خیلا سوردن نکو وبی رواق است خلیت ورواد چاولی نو پا دی خلکی اوبه و چور لولی بید اگه نبا دی وستن شق دا اوبه پوزی تورواد چولی رایخ کودی وستن ثر بی پوز سون کرد ثم غسل وجهه ثلاثا بید امخ وینزو دری پیری او هری مسئلی تفسید را روان دی انشاءاللہ هری مسئلی و خلی تا اوبه سنگ ورا چه پوزی تا بسنگ ورا چه مخصت وی او سنگ دا طولی مسئلی را روانی بی امخ وینزو دری پیری ويديه إلى المرفقين ثلاثا بلا سنة وينزل سنگلو پوري دري پيري ثم مسح برأسه ببطول سربان دي مسحه وكرا ثم غسل كلتا رجليه ثلاثا بدوان خبي وينزل دري پيري ثم قال بيدوي رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ نحو وضوئي هذا ما پیغمبر صلى الله عليه وسلم لدلو ام دقشان چاردامی کولا کسنگ چی مهو کو دلتا دا فائده یاد که دا گوی پا عباداتو که با دلیل چی زکر که دو نصب زکر که دو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فعل یاد رب العالمین وینا یاد اللہ وینا دا یاد پیغمبر وینا دا با دا گوی دلائلو او پا دی بانده با دا گوی فیصلی وی پا دی بانده با دا گوی عرصو سو پوری چی منگ دا طریق نیخ پل کری منگ نیشو کامیابی دی هر کار تپوس بدا که اللہ ویلی که اللہ پیغمبر ویلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دیسی کول او کنبے کول زمان اللہ دا قیامت پورز دا آگا او دس چاردام تپوس کی کمچی محمدی چاردام دے چاگا محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کڑے مانا اللہ گوری زمان دا ابی و دا بابا تپوس نکے چستانیا چی کم چاردام تا خول او تاگا کو کنکو بابا جی چی تا کم چاردام خول او غدی کو کنکو تبلیغیان و امیران و سائبان و اتاتا کم چاردام خول وقتی کو کنکو او تاتا چی کم مذہب کرا گلے و کم مولی سب او پاکستان کی او پا افغانستان کی او پا سعودی عرب کی او پا انڈیا کی نا نا تا پوس بدا کی گی چی عبادت تی دا پیغمبر پا طریقہ ہو او کنو عثمان بن عفان داونی بل سو یعنی حالانکہ دا صحابہ کرام دی دا خو طول اچت خلق تی دیونیوی چلی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دس دیسے ہو او چاردام دیسے ہو و امام پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لیدلو امدقشن چاردامی کو سنچی موکو وقال او بیدووی و پیغمبر بیدووی یعنی عثمان رضی اللہ عنہ دا خبر اوز دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را نقل کی من توضع نحو وضوئی هادا یہ تو کیلی لوی فزیلت تی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چاچی دیسی چاردامو کو لکے سنگ چی ما ویسو کو نو منگ تا سنگ پتے چاگا سنگ چاردام کر عثمان رضی اللہ عنہ بیان کو بس نو منگ عثمان سری دلے نا منگ عثمان سری دلے پس سند سر منگ ترا ورسی دا پرونی خبری تم اشارہ کوالا یا دیلی تکنے پرونی سا خبر ہو پرونی چلی امام بخاری دا کتاب منگ تا سنگ را رسید دلی دا علم منگ تا بنیادی سنگ را رسید دلی اگر دیسی را رسید دلی وس عثمان رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ایلی دلی لیکی شک شتی نیشتی حمران چی دا عثمان رضی اللہ عنہ غلام دی اگازات کردی اگر پخپل استرگو ویسو کی وریدو عثمان رضی اللہ بیا دا حمران بل راوی
أغوي ما ولدو حمران دي سوي بيابل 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 ودي سيدا إلى مكتر رسيت لي وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي چچا دي سي چاردامو کو لك سنگ چه ماو کو هذا دا وسمو کو ثم صلى ركعتين وبيبس دركة منزكو دي تحية الوضوء لكي دير مسلمان دا دينا خبر ندي أو كخبر دينو كينا أو دس بسي چاردام بسي دركة منزكو دا مستحب طريقة دا هر تم چلي چاردامو دركة منز ديوكو لا يحدث فيه ما نفسه دا بكي شرط چه ده دو رکاتونو که ده سوچون موچون ندی کرده ده اخوا ده اخوا او سو سلوی ده که دیشی چه سلوی دو رکاتو که سوچ بکرانش مطلب ده با نظام پو کن بیا با خبر پوش اگه ده یو سلوی تا سوچ را تلدی و اگه بنده نه نه دگه من اللہ تا نرانیس یو پا خپل ده سوچ که ورن نواته دی کہ سڑے پا منزو علاج پلانی سر بدا کوم بیا بال تزم بیا باخوازم بیا دے قصدن کی دے مجرم دے یو آگے دے چی سوچنو وسوسی و تا رازی او دے دفع کی دا خوب رازی خوچی لخپل ترب نبا کی دے سا سوچ موچنے کی پورا توجہ اللہ تا دا وگو تا کی دا غفر له ما تقدم من ذنب اللاب والترشيو طول قنون وبخي چاردام يوكو وبا چاردام كسا شرط دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا چاردام پا طريقة ده نبي ادوركات منز نسا شرط ده سوچونه بكيوانه کرو نتيجة ترشيو قنون اللا ستا وبخي دا حدیث امام بخاري روڑه ده او امام مسلم عمره وڑه دی انشاءاللہ دا مسئلی تفصیلا را روانی دی دیزی که خبرت زکر کم فائدہ بیامیل ذہن نوزی عثمان رضی اللہ عنہ او دست کم زین شورو کو لا سنی بینزی دا دیرو عوامو دا سوچ دی چی دا چاردام دا پارا استنجا کول لازیم دی او دا کمزوری خبره دا استنجا خود دی دا پاره دی چی سوک تش میچازو کی یرده کی میچازو کی بس چاردام دا پاره استنجا لازم نده الا دا که پا استنجا پسی چاردام که او اجدا خبره دا خونور که سر عام وقاتو که چاردام که او دست که نو لازم نده چی دی با استنجا که استنجا دا علا زورت لری چی کل سوک تش میچازو کی یردکی میچازی ہوگی بیا با استنجا کی زنب پاکی کن خوچی پاکی استنجای کڑی دا سوق مخ کی او بیا او دست چاردام کی بیا لازم نیج دے با استنجا کی ایدیز که عثمان رضی اللہ عنہ استنجا ندے کڑی شروع داریک دا چاردام نکڑی دا دی سرے او بلا مسئلہ دا بازو عوام پا جنونو که دایی چی لکه دا چا او دست مات چی پا هوا و تو سرا یا پا آواز سرا نو زین که دایی چی دیده پارا بم استنجا که دا منگنا تا پوسونا دی بارا که دیر کی و دا یاده که چی استنجا دا آغا او دست ماتی دا پارای چی گندگی پا بدن بندی لگی لکه او سره تشی میچازیو کی یا دکی میچازیو کی نو دا تشی میچازی و دکی میچازی دا دیس ایسه دا دا پا بدن بندیسی شی او لگی نو دا با سپا کئی نو استنجا با کئی هرچی دا بدن دا هوا و تا دی یا دا آواز نو دا خو سدیسی پلیتوالی نره چی بدن پورین خلی الا که دا غی سر پلیتوالی اوزی اگه جدا خبره خو نور دیده پار استنجا لازم نری دام یو فایده ذهن تمرال زکی چی زمان دی باره که تپوسو ندیر کی چی دیده پار با استنجا کو او کنکو نو دیده پار استنجا شتی نشتی خواه دی حدیث کی مسئلی دیری دی خو انشاءاللہ دا بل حدیث بیان کنو بیاول رازو
يو دلتا دا فايدة بذكر كذا كده بيا بروان ومسلوك إن رأزي غفر له ما تقدم من ذنب الله بولا ترشي يقنونه باغي دا دي قنون مراد كم قنون دي نو دي حديث كي خو عام قنون ذكر شوي خو أكثر علماء وجمهور العلماء أقول ده خاص كده ده بس غيره بوري يعني دلت مراد كم جنون دي وعلى جنون دي زي كتير نور حديثون كي وسر ده قدرة غلي ده بعض عبادات وسر نو بدي سر الله وعلى جنون بقي هر شيء غد جنون دي ده كده بار سب بكار ده أكيد بار توبة بكار ده غد جنون ده بار توبة بكار ده عليه تعالى بقي وعلى جنون دي سر أغلب بخلي كي ها یو سړی دی دغه واړه ګناهونه مشتي او غټو مشتي او د شردا مې وکړو دوه رکاته مونږ وکړو رب العالمین ته واړه ګناهونه ټول به یو سړی دی دغه واړه ګناهونه نشتي غټ ګناهونه تي شي دي او د دوه رکاته مونږ وکړو په چاردا پسې نو الله به دې دغه غټ ګناهونه کم کړي یو سړی دی دغه نه غټ ګناهونه نشتي نه واړه ګناهونه نشتي او د شردا مې وکړو او بیا پسې دوه رکاته مونځ وکړو رب العالمین بوله نیکیانې ډېرې کړي یعنې هر طرف ته پکې څه دی خیر دی او څوک دی تاسو کې پاک د ګناهونو نه که څوک دې صحیح وي خو صحیح ده ډډې لګولې دي زموږ ته ضرورت نشته خو که ګناهونه ختمول غواړئ نو یو طریقه درته ده دا نه هم حدیث وایو دې کې هم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اودس شردا م طریقه بیان شوې و دوانو حدیثونو کې لږ ډیر فرق دی او فایدم دغه کې د ځکه د حدیثونو دوره وړي دا روایت عن عمرو بن یحیی المازینی عمرو بن یحیی المازینی روایت د تابعی دی عمرو بن یحیی المازینی رحمه الله د تابعی دی عن ابیه دی د خپل پلار نه روایت را نقل کی پلار یې څوک دی کتاب جوړ شوی دی یحیی المازینی د خپل پلار نه دا رانقل کوي چې پلار یې تابعی دی پلار یې دا وایي چې شهدت عمرو بن ابي حسن زه وایي د عمرو بن حسن ابن ابي حسن سره وم د عمرو ابن ابي حسن دا تره دی د یحیی المازینی نو چیرې د تره دی نو د عمرو څه شو داسې نری اواز را وباسئ چې ته به وایي چې بس بالکل نیکیشو بارک اللہ فیک عمر دے پلار یحیاء دے دے یحیاء تر عمر دے نو دا تر دا پلار دام دا نوسو دا پارا نیکی سا بی نوسو دا پارا سی سا بی نیکا دے عمر ابن ابی حسن سأل عبد الله ابن زيد رضي الله عنه ده تبوسك ده عبد الله ابن زيدنا جدا مشهور صحابي دي عبد الله ابن زيد يعني تيرشي رواية عثمان بن عفان ده رواية عبد الله ابن زيد كل شيء بيزة توسدي سويم جتاو زين كي جي غورة ده مسائل ده چاردام ده طريقة ده عبد الله ابن زيد أو ده عثمان بن عفان رضي الله عنهما با حديثونه كيوا ناقه ده حديثونه جي مشهور حدیثونه په باب د چاردام کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقې کې هغه د دوه حدیثونه دي نورم ډیر دي خو د دوه پکې مشهور دي او ځکه چې دا په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دي د عمر ته پوښتنه وکړه د عبدالله بن زید نه عن وضوء النبی صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اودس په باره کې وکړه څه خبر هم دي کې مخې ته راغله څه فایده د بل چا ته پوښي ونه کو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا اودس ته پوښي بل فایده چا سره چې کتاب دی کتاب چې نه سره اند نه است عن سیشه سأل عبد الله بن زید عن وضوء النبي صلی الله علیه وسلم څه فایده ده وضوء وضوء کې مثلا نو ذکر کړی کس دلته پیش دی یعنی ته پوس ته چاردام په باره کې کوي د اوبو په باره کې نه کوي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به اودس چاردام په څه طریقه کو فدعا بتور من ما عبدالله بن زید یو لوښی را وغوښتو د اوبو تور دا هغه لوښی ته ویل کیږي چې د اوبو دپاره استعمالیږي
فتوضأ لهم وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم نداوي بمخي چاردامكو چاردام ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم فأكفأ على يديه من التور نبدي خبر لاس باندي ددي لوخين وبر والولي فغسل يديه ثلاثا نوول دريب الى سنوينس ذكر عثمان بن عفان ومكره لتدموك ثم أدخل يده في التور بيبدي لوخي كلاس ورنني ويستو فمضمض واستنشق واستنثر ثلاثا بثلاث غرفات خليت وبوا تشولي فوزي توبوا تشولي بفوزي سنكر ذكر دريب يريوكو أو بدري تشونجيوكو ده زيادة التنو كو التنو ده بكي فايدة شو يعني خليت وبا تشول أو فوزي تا ده بسو تشونجيكي چه دری پیری که خود دری چونگی کی چیو پیری که پیو چونگی کی او که زمان پا دی مسئلو نپوی گئی نوم ما تاویلشی چستا دا مسئلی واضح ندی او که دلچسپی پا کرلی نلی نوم ما تاویلشی چی دی که زمان دلچسپی نشتی منگ پا دی پویو زکر چه زدی سملگری وارم چاگا ویخی دا دوم را تفصیل چیز کوم نو دا اللہ دا رضا دا لطول نبات دیل پارا کوش سوگی پوش والحمدللہ که زمانگ زیادت جذب پا دی دا بیانوولو چی الحمدللہ دنیا هر گوٹنا ملگری دا خوین درون دا درسون اوری او ازدکی دا غیصر جذب دی رشی گنی دلتا باز آغا کسان دی دا سی او دا بنا سی سڑاوی چی یعنی دا درس ما نور سکڑے بند میکڑے خاطرم میکڑے نو دا مسئلی واضح دی واضح دی دری پیری پوزی تا اوبا چولی سونی کڑا خلی تا اوبا چولی پسو چونگا کی یو چونگی پا یو که دری پیری کی گی او خیرانو پا دریو ما تری سوک پا یو چونگی دری پیری دا کارو کیزا دی حدیث کسی دی دری پیری پا دری چونگا کی نو یو پیر پا یو چونکی او دا مسئلہ رازی روانا چی سنگ با خلی تا و پوزی تا و با پا یو چونکی اچھو بے بیسونے ثم ادخل یدہو فغسل وجہو ثلاثا بیلا سورنن ویستو بدی لوخی کینو مخی دری پیری وینزو ثم ادخل یدہو فی التور بیلا سورنن ویستو بدی لوخی کی فغسلہو ما مرتین الی المرفقین نو لا سنے دو پیری وینزل سنگلو پوری یاد کئی مخی سو پیری وینزو دری لا سنے دو چیزا تستو ذہن کی ثم ادخل يده في التور بيلاس ورنني ويستبدي لوخك فمسح رأسه نسري مسحكو فأقبل بهما وأدبر مرة واحدة نده ده لسونة دي سراوستو أو بيشات دي سبوتلو يو بير ثم غسل رجليه بيخبي وينزلي وفي رواية بدل رواية كرازي بدأ بمقدم رأسه ده السر ده أول زين شروك ده تندينا حتى ذهب بهما إلى قفا سطح پوری لسون بوتلو ثم ردهما حتى رجع الى المكان الذي بدع من بید شان وپس قزیل روستو بکم زینے جی شروع کردی وفی روایت پر روایت کردی چه عبداللہ بن زیدوی اتانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زمان خوادر آگلیو فاخرجنا له ماء فی تور منگولا پیولوخی کی وبرویستی من صفرین دا پیتلو نجوڑ شیو دا زیڑو نجوڑ باغلوخی کی اوبوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیدیسی چاردام کرو لکسنگ چوئے ماوکو دا حدیث امام بخاری راوڑے دے امام مسلم راوڑے دے دا دو حدیثوں نے چرا جمع کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اودس طریقہ دے کے بین شوئے یو سو مسائل دی جاگہ دی کنی دے بین شوئے اگر نورو حدیثوں نے کی دے وزبرت انشاءاللہ اللہ بتوفق سرا بیانو اودس چاردام دا منزد پارا لازم دے پا دیوانے امر پا قرآن کیم دے یعنی لند طریقہ او گنڈا دا او دا چاردان پا کمزی کی بین شویدہ دا پا قرآن کی بین شویدہ سورة المائدہ کی اللہ یا ایو الذین آمنو اذا قمتم الى الصلاة اے ایمان والو کل اجتاسو دا منس کولو ارادو کی فاغسلو وجوہکو و ایدیکم الى المرافق وامسحو برؤوسکو و ارجلکم الى الكعبین مخونه وینزی لسونه ده سنگلو پوری و سرونو بانی مسحو که اخپی وینزی ده گیتو پوری نو طریقه چا بین کردی ده
الله بيان كده پیغمبر صلى الله عليه وسلم بيداغي خوزا حد كده ده تدبيح كده ده دي حدیثونو کې یو دا مسئله راووته چې اودس سردام کې که تا ته بل څوک اوبه راړئ یا بل چاته ووایي چې ما ته اوبه راواړوه نو دې کې څه حرج نشتی. لکه عثمان رضی الله عنه چې دا لوښی راوغوښت و لوښی د اوبو ده راوړي یا عبدالله بن زید رضی الله عنه نو دې نه ثابته شوه چې چاردام اودس کې د چا نه مرسته اغسته په دې طریقې سره چې ته پرې اوبه راوغواړې دې کې څه حرج نشتی. بل دې نه دا راووته چې د اهل علم او د پوه او د نیکانو خلکو خدمت دا د نیکانو خلکو طریقه ده چې دوی دپاره د اوبه راوړې د عبدالله بن زید یا د عثمان رضی الله عنهما دپاره نو دا د پوهانو دا طریقه را روانه ده چې هغوی به د نیکانو او د علماو احترام کو قدر به کو د اودس شردم اوبه د هغوی دپاره به راورسولې دا د احترام کولو یو طریقه ده. ها دی حدیث کی اولنی مسئلہ بدا ذکر کو اگر کہ دی حدیث کی ندر آگلی چی کلم چاردام شروع کینو اول کی با بسم اللہ وے حالانکہ دی دو حدیثونو کی ندر آگلی خدا قانونیات کے لازم ندر چی طولی مسئلے با یو حدیث کی اگر دانا سک دا حدیثیات کی بیرتا سک سمو اخو دیکی نیشت لکه دی که ده غوگونو ده مسئل زی کرو نو بگیر غوگونو مسئل بریدی نا کل یو حدیث که طول مسئل راش کل بگیر لگر راش کل صحابی ده حدیث ده یو مسئلی نمی ده پارا بیان نو حدیثونه چی سڑی را جمع که نو بیاتی مسئلی طولی رو بیسی نور حدیثونه دی او خب صحیح سند سر الحمدللہ ثابت تی اگر که بعض علماء تا ضعیف ہوئی اگی که داده چی دا اودس چاردام نمخ که و بسم اللہ وی او احتیاطی قولوم داده او امام ترمیزی و حدیث روڑه دا شیخ البانی و تا حسن ویلی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلا ودوء لمن لم یذکر اسم اللہ علی دا اگسلی چاردام نکی کی سوک بداللہ نمنی آده نو دا اودس چاردام پا اولا که بسکه بسم اللہ بس الرحمن الرحيم بوزرنوي الرحمن الرحيم بوزرنوي سرب بسم الله بوه ناولكي جاودة شروكين وسبوكي بسم الله او كدن ايه رشوة اس خبره لكي جي بحير من الله تا نرانيسي كدن ايه رشوة اس خبره نده فقصدن عمدني مبريدا لكي دي باركي حديثون اشتي الحمد لله. خا دي حدیثونو که داری چه اولی پا لا سنو بندی سو پیری او باوا چوری دری پیری لا سنو بینزن نو مستحب طریقه داده سنت او چه کل سنت ویلیشی نو سمطلب شو نا کل چه سنت ویلیشی سمطلب شو چه دا کار سنت تی پری خودو کی گناه نشتی بارک اللہ فیک پری خودو کی گناه نشتی دیکھے جب بعض کارونہ پا اودس کی اگر دا اودس پا فرائزو کی فرضی رکنی لازیمی بعض سنتی مستحبی کدی اکرو عجر بڑیری کدی عجر کدی ونکرو نو گناہ پا کی نشتا اودس تی سیدی نو پا دی باندی اجماع دا علماء چی دا اودس پا اولا کی دا لسونا دری پیری دو پیری یو پیر انزل دا مستحب دی خصوصا چی کلا لوخی کی تاودس کے ناول دا لسونے وینزا اول دیگورا عثمان رضی اللہ عنہ یا عبداللہ بن زید رضی اللہ عنہ اول دا لسونے وینزا نبیا بے لاس پا لوخی کی وہو تکی چی لسونے سشو پاک شو نو پاولا کی لسونے وینزا دری پیرے او دا واجب ندی دا سنت واجب دی صرف پا یو حال کی ما حدیث ذکر کرو ام دی کتاب کی چا او دست نمخ کی دا گھٹین کی بلا سنو لازی میزی چکل دا خوب نر پاسی بارک اللہ فک حدیث منگ سر تیر شے ون پا دی کتاب کی صدرم نمبر حدیث الحمدللہ ما تا نمبروم ذہن کی
او دا تدید پر اوب جلا ذهنون زمان طول یو شاندی خود تاسو استعمال لکم کوئی لک کدری دنیا نا استعمال نلک را دیخوا کنو دلتا او بے استعمال سشی برابر شی ناغل دی بازو راگستی دی پوری آلتا ورا چولی تی نو دلتا سنیشتی آلتا دا مسئلہ با انکڑو حدیث تا ابو حریر رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی پتاسو کی جسوک دا خوب نرا پاسی فلوخي كي دلاس دن كولو نمخ كي دلاسونا دري بيريوينزي فإن أحدكم لا يدري أين باتت يدو زكا جي تاسو كي چاة دا پتنشتي چي لاسي با كم زبانش پکڑيو ديس حدیث اور دلیو نو چي دا خوب نرا پاسي او چاردام كي نو لاسونا انزل بي اسدي دري بيري واجب دي عام وقاتو كي سدي عام وقاتو كي مستحب دي دبر تا فائدہ ذکر کو جا اسی تاسو نبیو تا پوسی کو تاسو سمرا زمان پا دی خبر پوشی ہوئے کنا یو سڑے دی اگا دلاسو نوی ننزل و بوبو کی وردن نکلو دا خوب نرا پاسی او دلوخی ناو دس کی او دلاسو نوی ننزل او دلاسو نوی داریک پاسی کی وردن نکلو پا لوخی کی دا او بپا کی دی کپلی چیز عجیب پا منطق او پا دلیل سر خبر پکار بی جواب تی نخو صحیح شو کنه او با او گوره کنه اصل داده چی او با پاکی دی کنه پلی تیری پاکی دی اوز دا اصل نبه پشک بانی وڑو پلی توب تا اجیلا سونه بکی والی و پلی تیشوی نخو پاکی دی سنگ پلی تیشوی وی گورا چی خوند رنگ بینی سنگ بلده چی ده ده لسونه اصل داری چی پاک تی که پلیت تی پاک تی نو داریک سک ده فتوانی شی ورکوله چی او بس شوی او با پلیتی شوی پوشوی که نه دلتا مسئله ده تخلیل بزی کرکو اول وی لسونه وی انزل تخلیل دیتوی ده ده گوتو ده منزونه نیدی دا دا انزل چی دا پا او دس که شتی او کنشتی او طریقه سا دا دی دو حدیثونو که دا دی ذکر شتی نشتی خب بل حدیث که شتی حدیث دا لقیت ابن صبره رضی اللہ عنه وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کرده چی اسبغ الودو چاردام چی کوئی پا خط طریقه سا لے کوئی وخلل بین الاصابع او دا گوتو پا منز که تخلیل یا خلال کوئی دا بعض علماء قول داده وی دا مستحب دی که دی اکلو یو خدا که دی ونکلو گنانگاری گنه او بعض وی دا واجب دی او احتیاطم دی که دی چی پا دی بانی عمل اکلیش لکه اس حدیثون با کراغلی دی او بعض علماء وی دا مستحب دی واجب ندی انو روی واجب دی احتیاط پا سکی شو پا کولو که کبنا کولو که کولو که احتیاط نزکا والله اعلم احتیاط اگر دی قول که دی چی دا کول پکار دی زکر چی دی بارکی خصیح حدیثون ثابت چی دا خفو دا گوتو هم او دا لاسونو دا گوتو هم نو دا تخلیل بسنگا که دا لاسونو دا گوتی چی دی که چی هر سنگ که که اگر تا دیسی که لاسونو اینزی او دا گوتی دیسی دا که او که اگر تا دا یو لاس دا بل پشا باندی دیسی که دیو دیسی که اریو چی که سی چی که دیسی که او که دیسی که هر چی دخپو دا گوتی دی دی باره که روایت رضی امام احمد امام بوداود روڑه مستورد ابن شداد رضی اللہ عن و امام پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیلو چاردامی کو او دخپو دا گوتو دا خلال یا تخلیلی پا سطری قبندی و کود دی گسی گس لاس دا وڑا گوتا چی دا دا باید دی خپو دا گوتو پا دی منز که والا اگر که دی روایت منی اعتراض زمشتی دا محدثین خب بارحال دا روایت دی باب کشتی او دا گوتو اگر کس حدیث نیر اگر کس تا حرم عرضی چی که دیکن پا حر طریقه کی خب باز علماء دا طریقه ازده که نو بی طریقه سا دا خیخ پین بشورو که چی کش دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خوخو چی پا اوچه تو کارونو که کم زینی شورو کی خی درم نو خیخ پین بشورو که نو دا خ زکی چی خیطر بیدگا دی
نو دا وړې ګوتې نه بیا راځي دي سکټې ګوتې له نو د ښې خپې به د کوم ځای نه شروع کړي د ګسې خپې د غټې ګوتې نه پوه شوې بي که نه او تاسو به دا کړي دي معلوم به یې دته امید دی چې تاسو ټول د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه اودس کوئ د هغه طریقه ده دا د تخلیل طریقه ده ها که څوک بله طریقه مو کی نو دا مطلب نه لري چې اودس ونه شو اودس وشو د حدیث کې د مضمضې او د استنشاق تذکره ده خولې ته اوبه اچول او پوزې ته نو دا واجب دی په اودس کې لازم دی اودس چاردام کې صرف نه بلکې په غسل کې هم لازم دی چې خولې ته او پوزې ته اوبه واچې هم دا راجح قول دی د دلایلو په رڼا کې لکه الله په قرآن کې وایي کله چې تاسو اودس کوئ نو مخونه وینځئ فاغسلوا وجوهکم مخ وینځئ او په مخ کې دا پوزه او خوله د راځي کې نه راځي راځي پکې نو چې د مخ وینځل لازم دی نو د پوزې او د خولې دا مسله هم لازمه شوه خولې ته اوبه اچول او پوزې ته اوبه اچول دا لازم دی بلکې دې باره کې یو حدیث هم راغلی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر کړی امر فلیجعل فی انفه ماء ثم لینتثر پوزې ته به اوبه ور واچوي او بیا دې پوزه سون کی او مخکې دا حدیثونه تیر شو د عثمان بن عفان او د عبدالله بن زید دواړو کې دا مسله شته که نشته چې خولې ته اوبه ور واچولې او بیا پوزې ته اوبه ور واچولې او بیا پوزه سون کړه بله خبره حدیث تلقیت ابن صبره رضی الله عنه په کې دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی بالغ فی الاستنشاق پوزې ته چې اوبه اچې په دې کې مبالغه کوه الا ان تکون صائمه مگر که ته د روجې په حالات کې مگر که ته د روجې په حالات کې ولې چې اوبه دې نه لاړې نشي نو طریقه څه ده خولې ته اوبه اچولو طریقه ده اوبه دې ور واچولې خولې ته دا په خولې کې وچورلوه خو دې کې دا لازم نه دي چې واپس به یې توکي او دا ستا مرضي ده تېرې وکړې توکي لکه پوزې باره کې پوزې ته اوبه ور واچولې نو لازم دي چې اوس یې سون کړي هر چې خولې ته دې اوبه ور واچولې خولې کې دې وچورلولې که توکي او که تېرې خو خولې کې وچورلوه مبالغه پکې وکړه بس کسان چې ډېره چل کړي لکه پتنی چې شونډو له وړلي بیا راچې واپس کسې چل کړي نه خولې ته به ښه ښکلې اوبه ور واچې نو په دې خوله کې به داسې وچورلې او بیا توکه او که دې تو نه کړي هم څه حرج ده پکې نشته دکې شریعت په تا باندې توکل لازم کړي نه دي نو پوزې ته به اوبه ور واچې نو بای کې مبالغه وکړي مبالغه څه مطلب شو رای کاغا دی کم باز که سام مگردی در چلو نکی ده دی دریم دی کنیم دی ده چی دی سر سکی گوره پوزی را سر چای پی که کسی چل که در چل چی که ده خود پوزی را سر چای پی که نو رای کاغا مبالغو که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی صحابی توی مبالغو که سو که مبالغو که نو چی دراخ که دی بی پا گس لاس سون که چی دی سره پوزه څه شي پاکه شي دا مسله یو څو حدیثه مخکې ما واضح کړې دلته مسله دا چې عبدالله بن زید په دې روایت کې رالو چې درې پیری دا کار وکړو په درې چونګونو سره نو اوس مسله دا شوه چې د دې خولې ته چې اوبه اچې او بیا پوزې ته دې له به جدا جدا اوبه رالي که په یو چونګ سره به یې کې جواب بعض علماء دا ویلی دی وی خلی تا با جدا او باور واچه لکه خلی تری او باور واچه ورده سی او دی چور لوری خلی که بیری تو کلی بیا با پوزی لگو برا والی اگه با پوزی که ورواچه بیا بیسون کی بعضو دا خبر کلی دی ها دی باره که روایت را گلی او پا سند که کلامو مشتی جایز طریقه دا ناروانه دا سدا جایز دا لکه یو سړی اودس کې عام مسلمانان دا طریقه کوي عام مسلمانان دا طریقه ده که نه ده ده خو غوره طریقه دا د مستحب او د دغې نه غوره هغه دا چې دا په یو چونګ سره وشي او دې نه ډېر مسلمانان نه دي خبر او دې باره کې چې کوم روایت راغلی دي هغه په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دي کوم ځای کې دی روایت
عبد الله بن زيد ده، او حديث عبد الله بن عباس ومشتي امام بخاري ولا بايك دادي وبيغمبر صلى الله عليه وسلم يوتش مبره واغستي فمضمض بها واستنشق خلي تمر واچو ولا بوز تمر واچو نغوره طريقه سدا يوتشم كدوا يو او دو سيدي دو جايز دي نيو سڑے خلی تو اوبا ورواچی پا یو چونگ سر بی تو کی بیا بل چونگ سر اوبرا ولی پوز تو ورواچی پا گسلا جی سون کی نو دا کار سدے جایز دے کنے جایز جایز دے غور دا دی چی دے پا یو چونگ سر خلی تو اوبا ورواچی پوز تو ورواچی کہ سلوی چی دا خلی را گران خبر دا دا گران آگا چاہتا دا چی چاہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا طریقہ عاملی کردی دا ویرا ما خود دل خلق لیدری چی دا عاملی کردی دا مشکل اغسط دا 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 یو منگ دا دی مذہب دی قصو دا دیر سنتو نلری پاتی کردی لکہ اس کا حنفی مذہب کی دای او فقہاو دا خبر لکلی چی یو چنگو ببرا والی خلیتا بروا چی بیا با یو چنگو ببرا والی پوزتا بروا چی دے ملک دا مولا نسیب خود دا دینا بلا نکی ولی فقه کرا بیدی بس نو مولا نسیب چی مقتدیانو تا خبر اکڑا مقتدیان ملک دا مولا ندینا بلا نکی ولی مولا نویلی خبر ازم نا پاتی شو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث پا کم دنیا پاتی شو منگتا اس پتا ہونا لگی تا ہاں کچارا تبیتا کہ حدیث بین کڑے جر صحیح بخاری صحیح مسلم کی نو منگ لند جواب کڑے جی دکا دا عرب و حدیث دے دکا میں نے بسو کامل کی عرب بکی شافی مذہب والے بے کئی کنے مالکی زمان کے پار وقفل مذہب تھے زمان وقفل مریسیب تھے وہ دا حدیث صحیح بخاری صحیح مسلم دے او امدہ مضبوط روایت تھے امدہ طریقہ مستحب تھے وہ دا منگتنے دا بین چیئے او کچا تا بین شویم دا اگر پی عمل کولو کوشش ندے کر لکا پا دی اومان اخا پکی گئی نا زر دیر دا سی ملگری پی جنم چلل تا منگ سر کینی پاسی اگر دا پیغمبر پا سنو تو مکمل عمل نکی اسی بس دا درس دا وریدو شوق دی خوشحال ایدی تا جی ما درس وارو دا کین استم او روٹین برابر روان دی خوچی سیز دکڑی بای عمل نکی منگ پا پل استر گوی دی طریقہ دا دا چی دا پیغمبر طریقہ دا تراورسی دا دا با دا دقا وخنا عملی کی لیکن دا استاس اللہ او دس چاردام طریقہ واوری دا چی لیتا کور تلاڑی او دس چاردام کی تاجود دا پارا یا تحیط الوزو دا پارا یا سار منزل دا پارا دقا ستا طریقی او که اوری او پزان حجت قیمه او نیکی نو قیامت تا گره بوج دیرے بوج دیرے که کمی بولی دیرے خبری گو عمل بھی نکی طریقہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آگا دادا دا چی پیو چنگ بے کول دا بل جائز دا ناروان دا نو سر اجر کمی گی خود دے سر اجر دیری گی دادی اوبر آواغ استی او چنگ خلوی تا نیمی بیدی راک کو دینو ری بیتو کا پوز سن کا کنیسی کہہ دے دیسی یا رضو خیب اخفل کوم ما تخواست ساتھی دلتی ملگرو کی سوکی چکے خاصان طریقہ تھا کگران ہے دلی اوبر آوازتی اس گران ہے گران آگا چاہتا رہی چاہتا رہی چاہتا جون کی دا کڑی ندا نو آگا تا بدا گرانی نور چی سوک دا یو پیر دوو کی نبی اوتس شی آسان شی لکه گوره دیر دا سی ملگری چی دا کل دا قرآن و دا حدیث ربطو تا هدایتو شی او قرآن و حدیث عملی کی نو دل آغا منزه طریقه نوری زی کمون چی محمدی ده دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقه حرور و دا وقتی ردو سر آغا منزه شی آغا و تیز ده شی خواه دا غین بعد اوی مخی وینزو پا کار داده چی دین دا ثابت شوا چی دی خلی تا اوبا چول بیا پوزی تا اوبا چول پا دی ترتیب سر کار پا کار دی او کسو پوز مخ کی که خلی ورستو کی نو او دس دی سر نخرا پیگی او غور ترتیب سکو پریخ آو دو
دیس را دس نخرابیگی خو غور ترتیب تیس شو پاتی شو زکی دا طول دا مخ سر تعلق ساتی اس کتا دا که دا پوز دا مخ که کڑا خلی دا ورس تا کڑا نوم اقا مخ تا انزیلی کیای خو غور ترتیب دا دا چی اگه تا اول خلی تا بوروا چی بیا پوز دا زکی بازو حدیثونو که دیس را ترتیب ورس تا مراغ لید خواه بیاد اگر بعد وی مخی وینزو نو مخ انزل داد او دست پارکانو که او رکن دی مخ انزل داد او دست پارکانو که او رکن دی او پوز او خلپ دی که دن نا داخل دی پوشوی بگنا لکه او سرطا داد اوی چه اللہ وی چه اللہ وی مخ انزل نو دا پوز بکی دا کم زنر آلا دیر پارا ببل دلی نا دا مخ که دن نا دا پوز پوز او خلپ را لی او دا اگر تفصیل ذکر شو نو مخ با انزل بیا لی تذکر قرآن که دا فقصیل وجوه حدیثونو که دا قدوه حدیثونو تا سواوری دو نور دنیا حدیثونو دی بارکی دا دی مخ حد سمره دا ازدکی یعنی مخ ستاوی دی وجه تا باربای که وجه ولو ایزا که دیسر مواجهت رازی یعنی تبی بل کس تا مخ آمخ کیگی مخ تا مخ ویزا که تبی بل تا مخ کیگی پوشو کنا نو حد سده اما کده چی اگا مخ آمخ کیگی اگا کم زکی چی دایو اخترا خیجی کم زینا چیو اخترا خیجی تندی دا دی زینا والا دا زن پوری اخیری او پلنوالی دا یو غوگ نا بلغوگ پوری انو پا اوگدوالی دا تندینا زن اخیر پوری او پلنوالی دا یو غوگ نا بلغوگ پوری قطنده کم جی که چی ویخته را خیجی دا آغا انسان چی ویخته یی او دامتونه چی ویخته را خیجی سلی سر پکیه دا دیزه نشورو که یعنی شدی سات سرت نشورو که نه دا آم سلی چی کم جی نویخته را خیجی چی ویخته برابری دا قزی نمشورو که خواه مخ بطول را گیره مخ بطول را گیره پا دی که منگ دا بازو کسانو غلطیلی دلی دا او تاسو هم ملاحظه کردی چی کل دا او براوالی مختره سی کرسای جوڑه کردی او بلقی سخت مکی کنه ایدنم دیدی سی بس دا که دا کرس کرس کهی دیسی بس دیگیاوی او بیا بلا سنو بانی شورو کی نه نه چی دا مخت پورا را گیر کی لکه طریقه دا دا چی تا او براواغستی او دا سی مخت دیوا چوری دا سی پورا چی دا مخ ترا گیر که دا گوگونه گوره دا گوگونه دا زیده دا طول ترا گیر که دیتا مخ وی دا نی چی تارا واقسته و دا سی دا را چل که دا را چلو که دا باز او بس وی ما مخ ویزو نا نو دیس را بلا مسلا دا ایدار او دا گوگ پا منز که چرا کم زیده ایدار دی خطونو تاویده دیتا پا ربی که ایدار وی دا دی عذار او دی غوگونو پا منز کی جا کم سپینواله دام دا مخ سر رایزی بره او زکر دا بازو کسانو دا غلطی دا چی دوی کلا مخ انزی نو دا غزی بکی پریده دی گیری نشورو که لکه او گیری دی زینا دا که نو دی دا زی انزی او دا شا تا زی دا گیری نشا تا دا پریده نو دا گیری نشا تا دا شا تا زی چی کم دا سپینواله دا هم مخ سر ایسابیگی نو دی طرف تا توجه بگی ساتی مسئله دا گیری دا او بیا پا گیره کی تخلیل یا اخلال گیری تا دن نوبا ورا چو اول خدا خبر یاده که چی گیره پا دو قسمه یا گنه گیره یا رنگه دریم قسمشتی کنه او دانن سبا جشتالو نمیلو نی زیر دو خبرو نکو چی شرعن صحیح مسئلی راشی اسلامی معاشره کی گیره بسو قسمه دا گنه او رنگه برش گیره ابتیا جامد زن سردل تستایل خریل مخ دا ناشنا دی دا سری ناشنا دی دا اسلامی معاشره سا اگر که داشنا شوی دی سبحان اللہ زمان پر زمانه که او دا دین اگا صحیح سیره چی کم دا اگه ناشنا شوید نا دا کمو چی گیری نیشتی لکه
الله ندی رخی جور او چې الله ندی رخی جور کوم شومان دی باغی باندې منظم نشته خو هغه ته طریقه آسان ده او دوی مچ ته آسان ده نه څوک دی زنانه او ته د زنانو مسله حل شو د ماشومانو محل ده د زنانو محل ده ها ودریم د چا حل ده چې قدرتي ګیرې نه کوسای د هغه محل ده بل څلورم د چا حل شو ها چې بلیډ به راکاږي د هغوی مسله محل ده او ده تپوس پکې نه کوي ګڼه کرنګې هغه پرېښو دی نه ده او چې راښکاره کېږي هغه شیشې ته ولاړي ګیره په دوه قسمه ده یا به رنګوي یا به ګڼي او زه دا مسلې ته اوسته یعنی خلاصې درته ذکر کوم اګر که دوی کې دلایل او اختلاف د علماو دا غټې خبرې خو ته اوسته زه هغه خلاصه ذکر کوم او کوشش کوم چې راجح قول د دلیل په رڼا کې چې کوم وي هغه ته اوسته ذکر کوم دا هغه ګیره چې هغه رنګوي او سرمن پکې ښکاري لکه دا زما غچې ده نو دا لازم دی چې ته د دن نه سرمن هم لمده کړي لازم دی چې دا وینځي ولې ځکه چې د دې وینځل څه دي آسان دي هغه ګڼه ګیره چې ده لازم نه دی چې ته د ګیرې ویښ ته اوبه ورسې او ټوله ګیره وینځي دلیل پیدا دی لکه صحیح بخاری کې د روایت عبد الله بن عباس وی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم اودس کو او هر اندام یو یو پیر وینځو او داغه دومره ګڼه ګیره وه چې په دې مرۍ پرته وه او صحابه کرامو چې له شانه بلی دی کې د دې غاړو نه دا ګیره په یو پیر کې ټول را ګیرول کیږي سزې به پکې پاتې شوی که نو سزې به پکې پاتې شوی اوس د چا چې ګڼه ګیره ده د ده دپاره تخلیل کول دا بیا پکار دي بعضو علماو ته مستحب ویلي او بعضو ته واجب ویلي خو پرېښودی نه دي پکار هغه څه حدیث کې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به یو چوم اوبه راواغېستې او د ګیرې په دې وخت کې بهسې ورواچوي نو چا چې ګڼه ګیري هغه ورسره به یې دغه هم کوي مخکې وینځو اوبه راولی چې دننه ورواچوي خو شریعت ته په دې نه مکلف کړی چې ستا د ګیرې یو یو ویښته به لمدېږي خیال دې دی که نه دلیل پرې څه دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې یو پرې د مخ وینځلی ګڼه ګیره مخ هم وینځه ورسره ګیره دا ټول هر څه به وشي نه کېږي لازم به په دې ګیره کې ویښته څه وي هغه وچ پاتې شوي خصوصا کم ویښته کم چې زوړی وي لکه یو خو هغه ګیره چې په دې مخ باندې وي د دې لمدول اسان وي دا چې په دې مخ باندې وي دا چې کمه زوړنده وي نو په دې کې کله نا کله وچ ویښته څه شي هغه پاتې شي په دې شریعت ته نه رانیسي او د هغې دپاره دغه تخلیل او اخلال دی چې دننه یو چوم اوبه هغه ورواچوي پوه شوی به دې که نه ښه په مخ باندې چې هر قسم ویښته دي د هغې همدقه مسله ده بیا دلته بله مسله یو سړی مخ وینځي سترګو ته به دننه اوبه ورچوي او که نه نو دې باندې امام نووي رحمه الله وایي اتفاق دی چې سترګو ته به دننه اوبه نه ورچوي سبحان الله بعضو علماو دې ته مستحب ویلي دي مستحب طریقه دا ده چې سترګو ته به دننه اوبه ورچوي او ځکه موږ ته اوسته دا خبره کوو چې هر لیکلی شوې خبره صحیح نه وي او په بیان کې هر خبره کړی شوې دا به صحیح نه وي دننه سترګو ته اوبه ورچول دا خو نقصان ورکول دي سترګو ته کله چې مخ وینځي نو چې سترګې دې صحیح بندې ښه د هغې نه بعد وایي چې لاسونه وینځل د مرفقین پوری د مرفق پربی کې څه ته وایي د دې مټ او د سنگل په دې منځ کې چې دا کم بند دی دې ته پربی کې مرفق وایي نو دا مرفق ورسره پکې دننه راغی راجح قولم دا دی
الى المرافق معناه مع المرافق لا سونه وينزي سرد سنگلو يعني سرد دي بن لا چې کوم د مټ او د سب منس کې د سنگل په منس کې دي د لیچو په منس کې دي د بو سره په کې راځي د بو سره په کې راځي د بازو کسانو غلطي دا ده چې هغه داسې پریږدي دیزي پورې لاس وینځي داسې دې سره ورسېږي دیزي پورې بس بیا دلته ودرېږي نه دا به ورسره وینځي دا به ورسره وینځي ځکه چې یو حدیث کې داسې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به او سبحان الله دا په صحیح مسلم کې حدیث دی او په هر مسله دلیل خو چې څوک یې ولټي او کوشش وکړي ابو هريره رضی الله عنه وی لاس وینځو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ثم غسل يده اليمنى حتى اشرع في العضد پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خیلی لاس وینځو تر دې چې شروع یو کړ په مټ باندې یعنی مټ تر ورسی مټ څه ته وایي دا مټ ته برکت نو دې دې کی شروع کړ معنی دا چې ربنی وسره یا دا مفصل چې کم دی د انزلې دی وسره پوه شوې به دی کنه ښه بله مسله لاس چې کم په چاردام کې انزلې کیږي هغه صرف دا لاس نه دی چې دې مړونه پورې دی د ګوتې د سر نه واله د دې سنګلو پورې پوره دا د ډېرو مسلمانانو دا غلطي مارېدلې دی چې کله لاس انزي دې ځنه شروع کوي لکه دا پیپ ته اوبه بهېږي کنه دی به لاس داسې ونیسي داسې ونیسي دا غلطه طریقه ده د لاس وینځو وینځلي نه دي وینځلي ځکه چې لاس څه ته وایي د ګوتې د سر نه به شروع کړي نو دیزي ته به راشي د لاس چې وینځي او بیا د دې لاس دا طریقه لیدلې مې که لاس تا مسه چې کوي څنګه یې کوي تاسو لکه نه درځي چې دا د طریقې نشتی تا له ډېره ښه درځي بشتي نه او دا خو ولي دا عامه دا چل وکړو دا شي شرو پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاس وینځلی هر څنګه چې لاس وینځي دغه باندې دلیل نشتی ها په دغه باندې دلیل نشتی اوس یو سړی دی د هغه لاس پرې شوی دی نو د دغه یعنی که د دې مټ نه په اخوا څومره ځای چیرې د هغې انزل لازم دي په ده باندې که هغه ډېر دی او که هغه لږ دی ښه چې نه یي لکه د مټ سری دی دا سری دلته د مټ ښکاري په ده باندې لاس انزل شتي ولې بې نشتي لاس نشتي فاتقوا الله ما استطعتم دومره د الله نه وېرېږي څومره چې کولی شي او د دغه اوس لاس نشتي نو څه وینځي نو په ده باندې لاس انزل هغه بیا نشتي حدا بر ته فائدہ ذکر کو چیرې چا لا سونه نه نو دې چردم په خپل کولې شي ها نشي کولې نو دې بس کې تاسو بده شو علما دا خبره لیکري ده چې په دل لازم دي چې دې په مزدوري سو کو نه شي چې ته وباړي لازم دي په دمه ځکه چلته موز لازم دی لپاره او دس لازم دی او کده دې طاقت نه وي وسی نرسی یعنی سو کو سر لله فی الله منډ نه وي او د سر پیسی نشتی او خپلوان سو کی نشتی نو بیا به دې په خپل حال باندې مونږ کې ځکه چې دین اخوا وس ده ده شتي کې نشتی نشتی بل مثلا لا سونه چې کله سره انزینو کله دې سي چې دې نو کونو لاندې ګندګي لګی درې نو بعض علماء دا ویلي چې لا نکونو به بالکل صفا ساتي بعض وایي چې نه بالکل ضرورت ورته نشتي خو قول فاصل دا دی او دا ډېرو محققینو ولا ترجیح ورکړې ده که چېرته د نکونو نه لاندې د معمولي ګندګي چې عادتا کله نا کله سړی د ډېرو کسانو په نکونو کې ویني چې معمولي توروالی لږ ډېر دغه باندې الله رانیونه کوي په دغه باندې الله رانیونه کوي ځکه چې له دې نه بچ کېده ګران دي د دې نه بچ کېده ګران دي خو اوس داسې چې بالکل لکه ښکاری او ډېری او د پته لګي چې دې د لاسه اوبه بندېږي نه رسي نو بیا د دې لرې کول په ده باندې لازم دي د دغه ګندګۍ د لرې کولو بیا په ده باندې څه دي په ده باندې لازم دي مسلې نور هم ډېرې پاتې شو خو دا ټایم راباندې ختم شو
ان شاء الله روان درس کې به شروع کوو د سر د مسئله یعنی من کوم ځای ته ورسېدو لاسونو ته ورسېدو لاسونو مسئله حل شو او د شروعات مخ مخ پوزیسی مخ پوزیسی لاسی لاسونو خبر ختم شو نو ان شاء الله روان درس کې به شروع د مسئله کوو مسئله طریقه به د غوګونو د مسئله د خپو مسئله او نورې ډېرې مسئلې چې د چاردام سره تعلق ساتي الله دې مونږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.